تاسو له افسوسناک خبر درکو د پیښور په تانه انقلاب په حدود سولېځي پایان افریدي غړی کې ډز شوی چې پکې یو تن مړ او کسان زخمیان شوی دي. زخمیان کسان د علاج لپاره هسپتال ته منتقل کړل شوی دي. د ډز وروسته پولیس د پیښځه ته رسیدلې او علاقې خپل واقعه کې اغستي. د پیښور په تانه انقلاب په حدود سولېځي پایان افریدي غړی کې ډز شوی چې پکې یو تن مړ او کسان زخمیان شوی دي. زخمیان کسان د علاج لپاره هسپتال ته منتقل کړل شوی دي. د ډز وروسته پولیس د پیښځه ته رسیدلې او علاقې خپل واقعه کې اغستې ده. د پیښور په تانه انقلاب په حدود سولېځي پایان افریدي غړی کې ډز شوی چې پکې یو تن مړ او کسان زخمیان شوی دي. زخمیان کسان د علاج لپاره هسپتال ته منتقل کړل شوی دي. د ډز وروسته پولیس د پیښې ځای ته رسیدلې او علاقې خپل واقعه کې اغستې ده.